د اندلس فاتح لومړی صلی علی رسوله الکریم. اما بعد، د فکري جوړښت درنو او قدرمنو اوریدونکو، په دې هیله چې روغ او جوړ به یاست، الله رب العزت مو خوشحال لره. دا د زه محسن احسان مو یو ځل بیا د یو بل نوي ناول سره په درانه حضور کې را حاضر شوی یم، په دې هیله چې دا ناول هم په مینه محبت را سره واورئ. قدرمنو اوریدونکو، موږ تیر ناول ویلی و د سرحدي شاهین په نامه، چې هغه د اندلس وروستی مورچل د غرناطې داستان و. دغه نوی داستان چې موږ د اندلس د فاتح په نامه شروع کړ، اصل کې د دې داستان نوم دی د بربري غربت، خو موږ دغه نوم ورته انتخاب کړی. انشاء الله د اندلس فاتح په نامه به دغه ناول له تاسو سره شریک کړو. د ناول لیکوال عنایت الله التمش، ژباړن عبدالواسع صابر، وړاندې کوونکی ستاسو ورور محسن احسان. درنو او قدرمنو اوریدونکو، راځو په ناول شروع کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. فلورینډا. موسی بن نصیر د شمالي افریقا په تنجه ښار کې اوسېده. یوه ورځ هغه ته خبر ورکړل شو چې د سویسته والي او گورنر جولین د هغه سره لیدل غواړي. موسی بن نصیر وویل جولین راغلی دی، هغه عیسایي والي زما سره د څه لپاره ګوري، هغه څه غواړي؟ خبر راوړونکي وویل یوازې نه دی بلکې څو ملګري ورسره نور هم شته، هغوی ټول د بادشاهي کورنۍ غړي ښکاري او ډالۍ یې هم راوړي دي. موسی بن نصیر وویل په الله قسم زما خو باور او یقین نه راځي. آیا په دې خبره څوک باور کولی شي چې د چا سره چې زموږ څو جګړې راغلي او زموږ ورسره دښمني ده، هغه دې په یوه ځل زموږ دوست او ملګری شي؟ داسې نشي کېدلی، هغه به د سولې د خبرو لپاره راغلی وي، زه د هغه وړاندیز نشم منلی. یو چارواکي وویل ښاغلی امیر، هغه د ډېر لیرې ځای څخه راغلی دی، هغه ته د لیدو وخت ورکړئ. سویسته د یو لوی ښار په شان د جبل طارق ابنا مخامخ د افریقا په ساحل باندې پروت و. هغه د اروپا دروازه بلل کېده. د جبل طارق او سویسته ترمنځ د مدیترانې کومې اوبه او سمندر پروت و. د هغې پلنوالی 12 میله و او ښار د اندلس د بادشاه راډیک تر لاس لاندې او والي جولین نومېده. بادشاه هغه ته څه پوځ ورکړی و او په خپله سویسته هم پوځ درلوده. څرنګه چې جولین د یوه ځواکمن هیواد ملاتړ درلوده، نو هغه په خپل شا او خوا سیمو باندې پوځي یرغلونه کول او د هغه د نیولو کوښښ یې کوه. د افریقا امیر موسی بن نصیر د هغه د ټکولو لپاره څو ځلې پوځونه لیږلي وو چې په دې توګه د دواړو ترمنځ ډېرې جګړې شوې وې. موسی بن نصیر 2-3 ځلې په سویسته باندې منظم بریدونه هم وکړل، خو پوځي کلا بې دومره کلکه او سخته وه چې نیول یې امکان نه درلود. موسی بن نصیر د جولین د پوځ د بیکاره کولو لپاره بربري لښکر د کلا په شاوخوا کې ځای پر ځای کړي وو او په راتلونکي وخت کې د هغه ځای د نیولو لپاره پلان هم جوړولو، تر څو د محاصرې څخه خلک په تنګ شي او ځانونه تسلیم کړي. خو په دې کې دا خطر موجود و چې کیدای شي د اندلس د بادشاه راډیک 2 لکه پوځ د هغه ملاتړ ته راشي. موسی بن نصیر 2 ځلې جولین ته پیغام استولی و چې ځان تسلیم کړي، د حملو او بریدونو څخه لاس واخلي، که نه ډېره خطرناکه جزا به ورکړي. جولین یې د دواړو پیغامونو جواب په کوم ډول ورکړی و، په هغه کې کبر او بې پروایي څرګندېدله. جولین د دواړو پیغامونو په جواب کې لیکلي وه د اسلامي هیواد امیر ته د سویسته له محاصرې او کلابندۍ څخه مخکې د اندلس د پوځ حساب معلوم کړه چې بیا وروسته په خپل کار پښیمانه نشي. اوس همدا سرغړونکي او
د سویسته والي شهزاده جولین داسې فرمایي زه د امنیت او کلارۍ لپاره راغلی یم په امنیت او کلارۍ بیرته تلل غواړم د دوستۍ پیغام مې راوړی دی د دوستۍ زیري له ځان سره وړل غواړم موسی بن نصیر ځواب ورکړ زموږ کور ته چې تر ټولو سخت او کلک دښمن هم راشي موږ هغه دوست ګڼو که ستا په زړه کې هر څومره بد نیت یې خو بیا هم موږ تا خپل دوست بولو بیا موسی هغه په خپل غیږ کې ونیولو او یوې څوکۍ ته یې بوتلو او هلته یې کښېنولو جولین سره 2 ساتونکي وه چې ځلېدونکي جامې یې اغوستې او برچې یې په لاسونو کې نیولې وې منظم او تیارسۍ ولاړ وه هغوی دواړه د بوتانو په شان د خونې د دروازې د نننۍ لوري په دواړو طرفونو کې ولاړ وو جولین هغوی په سر اشاره وکړه هغوی دواړه د ماشیني انسانانو په شان لومړی کښته بیا پورته او وروسته همداسې په شا ولاړل او دروازه بنده نه کړ او خلاصه یې پرېښوده د خلاصې دروازې څخه 2 تور پوستې غلامان چې سپینې خولۍ یې پر سر کړي وې او تر ملا ځلېدونکي ملا بندنونه تړلي وو یو لوی صندوق د ښي او چپ لوري نیولي دننه راننوتل صندوق یې د موسی بن نصیر په وړاندې کښېښوده او د هغه ګونډه یې خلاصه کړه دواړو تور پوستې د موسی په وړاندې کښته شول او په سجده پرېوتل بیا د سجدې سره پورته او همداسې په شا ولاړل د دې سره سمدستي 2 نور تور پوستې غلامان راښکاره شول چې همهغسې صندوقونه یې په لاس کې نیولي وو او خونې ته راننوتل موسی بن نصیر جولین ته وویل د سویسته والي خپلو کسانو ته دې ووایه چې ماته سجده ونه کړي او نه راته کښته شي جولین ځواب ورکړ د اسلامي هیواد ښاغلی امیر دا غلامان دي د پاچاهۍ کورنۍ غړي نه دي هغوی د سجدې کولو څخه مه منع کوئ موسی په ځواب کې ورته وویل موږ ټول غلامان یو موږ ټول د یوه بادشاه په وړاندې سجده کوو موسی بن نصیر د اسمان په لوري اشاره وکړه او وویل هغه بادشاه الله تعالی دی د دې دربار د آدابو پابندي تاسې په خپل دربار کې کوئ تاسې اوس د مسلمان په دربار کې ناست یاست آیا ته کله مسلمانان لمانځه په حالت کې نه دي لیدلي مې د افریقا امیره جولین وویل کله چې تاسې سویسته محاصره کړې وه یو ماښام ما د دیوال سره ستاسې پوځیان د یوه سړي تر شا سپ سپ ولاړ ولیدل موسی بن نصیر ورڅخه وپوښتل تا په هغه وخت کې څه احساس کړل سالار او سپاهیان لوړ او ټیټ تور او سپین حاکم او محکوم ټول یو ځای او په یوه صف کې ولاړو هلته هیڅ داسې بندیز نه و چې چارواکي دې مخکې او عام خلک دې شاته ودرېږي په اسلام کې د بادار او غلام هیڅ توپیر نشته د الله تعالی په وړاندې ټول یو شانتي د غلامانو په شان ودرېږي د انسان په وړاندې د انسان کښته کېدل او سجده کول ګناه ده پرله پسې 3 صندوقونه دننه راوړل شول د موسی بن نصیر د منع کولو سره سره د صندوقونو راوړونکو کښته کېدل او سجده یې کوله چې په دې کار سره به جولین خندل او خوشحاله کېده د ډېر ارزښتناکې او قیمتي ډالۍ وې چې جولین د ځان سره راوړې وې بیا جولین ویل ما د افریقا د امیر موسی بن نصیر لپاره یو آس هم راوستی دی هغه د باندې ولاړ دی هغه د اندلسي نسل جنگي آس دی منډه نه وهي بلکې الوزي یوازې جنګیالي سپور په خپله شا باندې مني په کوم ځای کې چې د هغه واګې راکش کړي په همهغه ګام باندې ودرېږي څو ډګرونه یې وهلي دي د بادشاهي طبیلې سردار دی موسی بن نصیر وویل زه د خپل ځان او د مسلمانانو لخوا څخه ستاسې مننه کوم آیا اوس تاسې خپل هدف او مقصد راته بیانولی شئ
دښمنانو کې برجنې غاړې او سټونه غوڅ کړي دي. دا سپین سترګې مه بوله امیر موسی، دا کبر او غرور مه بوله، دا هغه توره ده چې تا هم کښته نه کړای شوه. ستا بربري پوځ هم د دې تورې ځلېدل لیدلي او د سویسته څخه په شا شوي، خو اوس همدا توره ستا په پښو کې پرته ده. هېڅ بادشاه او هېڅ سالار خپله توره په دومره اسانۍ سره د خپل دښمن په پښو کې نږدي. خو اوس ته زما دښمن نه بلکې زما دوست یې. نن یې ورور او دوست د خپل زړه درد او حال خپل ورور ته ویل غواړي. آیا دا قبلوې؟ موسی بن نصیر کښته شو، توره یې راپورته کړه او په دواړو لاسونو یې جولین ته وړاندې کړه او بیا یې جولین ته وویل زه په دې ډېر خوښ یم چې تا ماته دوست وویلو. زه ستا د تورې قدر او عزت کوم. بیا موسی بن نصیر په خپل لاس د هغه توره په تیږې ومنډله او ویې ویل آیا اوس زما دوست ماته خپل د زړه حال او خبره کولی شي؟ جولین ځواب ورکړ هو، د کومې خبرې د کولو لپاره چې زه راغلی یم هغه درته وایم. که څوک د موسی بن نصیر کومه لور بې پته کړي نو هغه به څه سزا ورکوي؟ موسی بن نصیر وویل که جرم او ګناه پرې ثابته شي نو هغه باید په کاڼو وویشتل سي. جولین بیا وپوښتل که دا ګناه او جرم کوم هیواد بادشاه وکړي؟ موسی بن نصیر وویل موسی به د هغه بادشاهي تباه او برباد کړي او د هغه بادشاه د کورنۍ ټولې ښځې او میرمنې به وینځي او خدمت کوونکي وګرځي. جولین بیا وپوښتل که هغه مظلومه لور ستا د دښمن لور وي؟ موسی بن نصیر ځواب ورکړ که هغه لور او پلار شکایت کوونکي راشي نو موسی د هغوی انتقام او غچ هم اخلي. خدا به ګوري چې د خپل هیواد خلک یې په کومه کنده کې نه لویږي. جولین ځواب ورکړ نه، ستاسو هیواد او امپراتورۍ ته هیڅ خطر نشته بلکې ستاسو هیواد به نور هم پراخه شي. اوس نو واوره موسی، هغه مظلوم پلار زه یم، بې پته شوې لور زما ده. موسی ورڅخه وپوښتل بیا نو ستا ځلېدونکې توره ولې په تیږې کې پرته ده؟ ستا توره ولې زما په پښو کې پرېوتله؟ جولین ځواب ورکړ ځکه چې ګناهګار او مجرم زما څخه ډېر ځواکمن او قوي دی. هغه د اندلس بادشاه راډیک دی. موسی بن نصیر ورڅخه وپوښتل راډیک بادشاه ستا لور ته څرنګه راورسېدلو؟ جولین وویل امیر موسی سره د دې چې زه راډیک بادشاه ته مالیت او باج ورکوم، خو زه د اندلس د بادشاهي کورنۍ غړی او شهزاده یم. یو وخت زما سویسته آزاد هیواد و، وروسته بیا د اندلس بادشاه د سویسته د دفاع او ساتنه په خپله غاړه واخیستله او په دې توګه هغه د اندلس یوه برخه او ولایت وګرځېده. زه د واکمن او ټولواک څخه والي او ګورنر شوم. د اندلس په هیواد کې دا دود او رواج دی د کوم بادشاه یا چارواکي لور پیغله شي هغه باید د څو کلونو لپاره بادشاهي ماڼۍ او قصر ته واستول شي چې هلته بادشاهي اداب طریقه او سلیقه زده کړي او د همدې لپاره ټول اړوند چارواکي خپلې لورګانې هلته خامخا استوي. ما د همدې دود او رواج په بنسټ خپله لور فلورینډا د راډیک ماڼۍ او قصر ته واستوله. د هغې عمر 18 کاله کېده. څرنګه چې انجونو ته د آدابو او اخلاقو روزنه ورکول کېده نو هغوی ټولې د میرمنو او ښځینه ښوونکو تر څارنې او روزنې لاندې وې. د هغوی سره د نارینه هیڅ اړیکې نه وې او نه هلته نارینه ورتلی شي. خو زما لور ماته احوال را لېږلي چې راډیک زما عفت او عصمت لوټ کړ. موسی بن نصیر ورڅخه وپوښتل ستا لور اوس چیرې ده؟ جولین ځواب ورکړ ما هغه له تلتیلې څخه سویسته ته راوسېده. تلتیله د اندلس پلازمینه ده. که ته غواړې نو د هغې څخه څو پوښتنې کولی شي. هغه به دلته زه راوغواړم. امیر موسی زه د راډیک څخه د خپل عزت او پت ماتولو غچ اخیستل غواړم. د هغې یوه لاره دا ده چې هغه زه ووژنم، خو دا امکان نه لري ځکه هغه د باندې ډېر کم ګرځي چې بیا هم د هغه سره ډېر ساتونکي وي. ما بله طریقه او لاره سنجولې ده او د همهغې د عملي کولو لپاره تاسو ته راغلی یم. هغه دا چې تاسو په اندلس باندې برید وکړئ. زما ټوله مرسته به ستاسو سره وي خو زه مخامخ نشم ورتلی. بېشکه چې د اندلس پوځ ډېر زیات دی چې د شمیر او تعداد په لحاظ هغې ته تاسې ماته نشئ ورکولی. خو کوم نظم احساسات او جوش چې تاسې په پوځ کې شته هغه د راډیک په پوځ او لښکر کې نشته. زه په پوره باور او یقین سره وایم چې تاسې پوځ د هغوی لښکر ته ماتې ورکولی شي. زه یوازې د راډیک وژل نه غواړم بلکې د هغه بادشاهي ختمول زما مطلب دی. زما دا خوښه او اراده یوازې تاسې پوره کولی شي چې په دې کې به پوره فایده او ګټه ستاسې هم وي. زه یوازې دومره غواړم چې سویسته به آزاد حیثیت لري. دا یوه مشهوره تاریخي پیښه ده چې ډېرو زیاتو تاریخونو لیکلې. د هغې پیښې په هکله ډرامې جوړې شوي او ناول هم پرې لیکل شوي دي. د جولین 2 لورګانې وې. د یوې نوم فلورینډا او د دویمې نوم میریې و. فلورینډا چې څومره غټېده په همهغه کچې ښکلا او حسن هم را څرګندېده. د هغې مور به ویل چې زما لور دومره ښکلې او ښایسته ده چې هغې ته به جوړه یا ملګري په ګرانه سره پیدا شي. د هغې مور په دې نه وه پوه چې د هغې شهزادګۍ د خپل ځان لپاره یو ځوان د خپل عمر په 14 کال باندې غوره کړی دی په داسې حال کې چې هغه شهزاده نه بلکې عادي ځوان و. هغه ځوان د بادشاهي طبیلې
د مشر ساتونکي زوی و. د طبیلې ساتونکي به د بادشاهي کورنۍ ټولو غړو چارواکو او ځوانانو ته د آس سپرلي او روزنه ورکوله. د همدې بادشاهي طبیلې د ساتونکي یو ځوان زوی هنري نومېده. کله چې د فلورینډا عمر 14 کلونه شو نو هنري هغه وخت د 18 کال و. خپل پلار هغه ډیر تکړه اسپور او نیزه استعمالونکي روزلی و. کله چې فلورینډا د 14 کلونه شو نو جولین د هنري پلار ته وویل چې فلورینډا ته د آس ځغلول او نیزې چلولو روزنه ورکړي چې په دې توګه هغه سهار او مازدیګر د هنري پلار ته ورتلله. جولین د هنري پلار ته وویل زما لور به انجلۍ نه بولې ځکه ته پوهېږې چې زه زوی نه لرم ځکه نو دا باید د زوی په شان وروزل شي. هغه به زما لپاره د زوی حیثیت ولري. هغه باید د نارینه په شان وروزل شي. هغې ته د آس ځغلول چې د کندو او لوړو خنډونو څخه په پرته له کومې ویرې تېرېدله. د هنري پلار هغه یوازې لرې تللو ته نه پرېښودله خو هغه شهزادګۍ او په خپل سر به یې آس غلاوه. د هنري پلار په دې ویره کې و چې په کوم لرې ځای کې هغه له آس څخه راګزاره نه شي. په هغې سره به د استاد خیر هم نه وي. نو د ځان سره یې هوډ وکړ چې پس له دې به کله هغه په خپل سر آس غلوي نو هنري باید ورسره ملګري کړي چې د خطر په وخت کې ورسره مرسته وکړي. فلورینډا چې کله هنري د خپل ځان سره ولیدلو نو هیڅ یې ونه ویل چې دا ولې زما سره ملګرتیا کوي. یو ورځ فلورینډا په ځنګل کې خپل آس راتم کړ چې تر شا یې هنري هم خپل آس ودراوه. فلورینډا هنري ته په ډکو سترګو وکتل او په مسکا شوه. هنري ډیر ښکلی حسین او د نارینه حسن نمونه وه. هغه د جګړې د میدان زلمی او تورزن انسان ښکارېده. په هغه کې داسې صفات و چې د جګړې په ډګر کې خپل راوپرځوي او د ښځو په غونډه کې پیغلې په ځان پسې لیونۍ کړي. فلورینډا په ځنګل کې هنري ته وویل هنري ما له آس څخه کښته کړه. زه دومره ستړی شوی یم چې په خپله نشم کښته کېدلی. دا د شهزادګۍ حکم و. نو هنري د سترګو په رپ کې له خپل آس څخه راټوپ کړل او د فلورینډا د آس رکاب یې ونیولو تر څو هغه راکښته شي. خو فلورینډا په خپله غېږه هنري ته خلاصه کړه او دواړه سره غېږ په غېږ شول. کله چې شهزادګۍ مځکې ته راکښته شوه او هنري هغه په ځمکه ودروله نو په خپله په شا ولاړ خو فلورینډا هغه په غېږ کې کلک ونیولو او شاته تللو ته یې پرېنښوده. فلورینډا وویل هنري د خلاصېدو کوښښ مه کوه. هنري په ځواب کې وویل شهزادګۍ زه ستاسې د یو غلام زوی یم. که ستاسې پلار جولین ته دا خبره رسوا شوه نو بیا به. فلورینډا وویل غلط فکر مه کوه هنري زه خو په حقیقت کې انجلۍ یم خو صفات مې د ښځو او پیغلو په شان نه دي. زه ستا د بدن او جسم سره کار نه لرم. آیا ته په هغه مینه نه پوهېږې چې د زړه څخه راپورته کېږي او روح ته ننوځي؟ هنري وویل زه پوه نه شم شهزادګۍ. فلورینډا وویل نور ماته شهزادګۍ مه وایه ماته په خپل نامه فلورینډا آواز کوه. هنري پس له دې هغې ته فلورا ویل. شهزادګۍ د بادشاهي چوپترې څخه راکښته شوه. هنري د نورو په وړاندې له هغې نوکر او غلام و خو د هغه ځای څخه لرې په ځنګل کې د فلورا محبوب او معشوق و. فلورینډا چې هغه ته په لومړۍ ورځ ویلي وه چې زه ستا له بدن سره کار نه لرم هغه خپله دا خبره رښتیا کړه چې مینه او محبت یې د زړه څخه راپورته او روح ته ننوت. هنري هغې ته د آس غلول نیزه چلول او تر استعمالول ښه پوره ور زده کړل. جولین او د فلورینډا مور ته لږ شانتې شک هم پیدا نه شو چې ګوندې د هغې لور د خپل ځان لپاره د ژوند ملګری پیدا او غوره کړی دی. فلورینډا او هنري هیڅ وخت په دې خبره فکر نه و کړی چې د هغوی دواړو نکاح او واده نشي کېدی ځکه چې جولین په ورېښمونو کې د پوزې پیوند لګولو ته چمتو نه و چې دواړه د مینې او محبت په نشه کې نه یوازې خپل ځانونه بلکې ټوله نړۍ له یاده ویستلې وه. وخت په تیزۍ سره تېرېدلو او 2 کاله تېر شول. یوه ورځ فلورینډا ته خپلې مور وویل چې هغې خپل پلار د اندلس پلازمینې ته تلې ته له ځان سره بیایي چې هلته به یو کال په بادشاهي روزنتون کې د بادشاهي آدابو او درناوي مراسم یادوي. فلورا وویل ولې او د څه لپاره به زه هلته ځم او روزنه به ګورم؟ مور یې ورته وویل آیا ته په دې هم نه پوهېږې چې ولې به ځې؟ د بادشاهي کورنۍ نجونې د بادشاهي آدابو اخلاقو ناستې ولاړې او نورو مراسمو د یادولو لپاره روزل کیږي. فلورا ځواب ورکړ آیا زه څه ځنګلي او وحشي پیغله یم؟ آیا زه د بادشاهي آدابو او مراسمو څخه نه خبره یم؟ په ما کې تاسې کوم کمې ګورئ؟ زه هېڅکله هلته تلل نه غواړم. ما د بادشاهي ماڼۍ ډېرې بدې کیسې اورېدلې دي. مور هغې ته ډېرې خبرې او نصیحتونه وکړل خو فلورا یوه خبره هم نه واورېدله.
هغې بس همدا خبره تکراروله چې د دې بادشاهانو سره هیڅ اخلاق نشته او د هغوی خیر هیله کول نه دي په کار. خو کله چې پلار جولین هغې ته د حکم په ژبه وویل نو چوپه شوه او هیڅ ځواب یې ورنه کړ، ځکه هغه په دې پوهېده چې پلار یې څومره دیکتاتور او خپل سری انسان دی. جولین فلورینډا او مور یې درې واړه د اندلس پلازمینې تلتلې تولید ته ولاړل او هلته یې فلورا په بادشاهي ماڼۍ کې پرېښودله. هغوی یو ځل خپله لور فلورا راډیک بادشاه ته هم وښودله او بیا ورڅخه راغلل. راډیک چې کله د فلورا ښکلا او حسن ولیده نو بې اختیاره یې وویل اوهو دومره ښکلا او ښایست د کوم تش په نامه شهزاده سره د دې نکاح ونه کړئ چې دا ګل ورڅخه ضایع نه شي. جولین وویل د انجلۍ نه بلکې زما زوی دی. کله چې د فلورا مور او پلار له هغه ځایه څخه روانېدل نو دواړو په خپلې لور پسې ډېر وژړل. 10 ورځې وروسته د هنري پلار جولین ته وویل زوی مې ورک دی. نو هغه هر لوري ته خپل کسان واستول خو هیڅ چیرې هم د هنري درک معلوم نشو. که ځنګل او دښتې هم وای نو را پیدا شوی به و. هنري له سمندر څخه بلې خواته تللی و او د څو ورځو سفر څخه وروسته تلتلې ته ورسېده. هنري د فلورا څخه لیروالی نشو زغملی. هغه نیغ بادشاهي طبیلې ته ولاړ او هلته د طبیلې د مشر چارواکي سره ولیدل چې ځان ته کار پیدا کړي. د طبیلې چارواکي د هغه د امتحان اخیستلو په خاطر یو ډیر شوخ او خپلسري آس ته اشاره وکړه چې په دې سپور شه خپل مهارت او کمال راته څرګند کړه. دا آس ډیر کوم کسانو کنټرولولی شو. هنري په آس ځین واچولو او بیا پرې سپور شو. د طبیلې ټول کارکوونکي د هنري د غورځېدلو په خاطر د باندې راټول شول. آس خپله شوخي او خپلسري پیل کړه. د خپل سواره هیڅ پروا یې نه ساتله خو هنري په ډیر لږ وخت کې هغه را کنټرول او قابو کړ. هغه یې په ښه چارګام وځغلاوه. هر ډول چلونه یې پرې وکړل. د ځغاست په میدان کې ډیر خنډونه پرې پاس او ټول کارکوونکي یې ځان ته ګوته په غاښ کړل. د آس ځغاست څخه وروسته د نیزه ننداره هم وړاندې کړه چې په دې توګه ورته ښه نوکري او رتبه په لاس ورغله. هنري نوکري او وظیفه نه غوښتله بلکې هغه د فلورینډا سره لیدل. څو ورځې وروسته هغه ته د فلورینډا ځای څرګند شو چې پلانۍ برخه کې اوسیږي. د قسمت خبره وه چې هنري ته د کوښښ کولو اړتیا پیدا نه شوه ځکه 4-5 شهزادګانې یوه ورځ د آس پرلي لپاره هلته راغلې چې فلورا هم پکې وه. دا ټولې د مختلف ښارونو څخه د روزنې لپاره راغلي پیغلې شهزادګانې وې ځکه نو هغوی د آسونو ځغلول یادول. فلورا چې کله هنري ولیده نو ډیره حیرانه شوه. د اندلس د فاتح د ناول درنو او قدرمنو اوریدونکو دا چې په راتلونکي کې څه وسول ان شاء الله تعالی په بله برخه کې به یې واورو. د خپرونه ما محسن احسان چمتو او تاسو ته وړاندې کړه. در بیا ستاسو په درانه حضور کې را حاضرېږو. تاسو ټول په لوی الله جل جلاله سپارو. السلام علیکم ورحمة الله.